بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه پرون پوینټر سٹارټ کړی و. پوینټر یې مونږ سره یو سپیشل ویریبل دی. نارملی ویریبل یې مونږ سره په دغه ډیفرنشیشن که مونږ وکړو دوه قسمه دي. یو یې مونږ سره نارمل ویریبل دی، یو پوینټر ویریبل دی. نارمل ویریبل مطلب هغه ویریبل چې په کوم کې مونږ سره کانسټنټ سیو کیږي، کانسټنټ ډیټا سیو کیږي، کریکټر کانسټنټ، سټرینګ کانسټنټ. کله هم چې مونږ د هغه کانسټنټ چې کوم ځای کې سیو کیږي د هغه ایډرس وغواړو چې مونږ یې سیو کړو، یغه لپاره چې کوم ویریبل یې مونږ سره جوړیږي هغه ته مونږ سیو ته مونږ پوینټر ویریبل یو. که په ډیکلریشن پوینټ اف ویو سره وکړو ګوره دا چې کوم ټکي زه یم دا پیپر د ام سی کیوز ریلیټډ ډېر ضروري ده، څه نه چې بیا خوله کې پینونه وغو چې دا په دغو کې څه ډفرنټ دی. د ډیکلریشن پوینټ اف ویو سره کله هم چې زه یو ویریبل ډیکلیئر کړم نارمل د اینی ټایپ، دلته مې څه شی ولیکلو اینی ټایپ، او دلته مونږ سره د ویریبل نیم راشي، نارمل ویریبل خبره کم. کله هم چې زه د اینی ټایپ څه شی جوړوم پوینټر ویریبل جوړوم نو دلته ورسره څه شی وي، دلته ورسره سټیریک وي. اسټیریک ویریبل چې کله هم راشي دغه ته مونږ څه یو، دغه ته مونږ یو پوینټر ویریبل. اوس په دغه ویریبل او په دغه کې څه فرق دی؟ په دغه کې مونږ سره ډیټا سیو کیږي، په دغه کې څه شی سیو کیږي، په دغه کې مونږ سره ایډرس سیو کیږي. بله خبره دا چې ایډرس به پکې مونږ څرنګه اچوو، ځکه چې مونږ ته خو پته نه لګي چې په میموري کې د کوم ویریبل کوم ایډرس دی. نو ویریبل چې کوم نیم دی، فار ایگزامپل دلته مو سره ویریبل نیم ایکس وائی زیډ، دا څه شی دی؟ دا د اینی ټایپ یو ویریبل نیم دی. د اینی ټایپ د ویریبل نیم نه مخکې به زه څه شی ولیکم؟ زه به امپرسنټ ساین ولیکم، ایکول به ولیکم، او دلته به څه شی ولیکم چې دلته ما کوم پوینټر ویریبل لیکلی، فار ایگزامپل ما یو پوینټر ویریبل لیکلی پی ټي آر. په دغه پی ټي آر کې د دغه یو ویریبل په دغه امپرسنټ سیمبل باندې ایډرس څه شی شي؟ دا ساين شي. لکه څرنګه موږ شی لیکو ایکس وائی زیډ از ایکول ټو 20، په دا کې ما شی وکړلو په دغه ایکس وائی زیډ میموري چې کوم یو لیبل ایریا ده په دغه کې ما ډیټا واچله په دغه ایکس وائی زیډ کې. دا ایکس وائی زیډ مو سره د یو سپیسیفیک میموري لوکیشن یو ایډرس دی. اوس د سپیسیفیک کدا ایډرس زه غواړم چې زه دا سٹور کم په څه شي کې، په یو ویریبل کې، په کوم ویریبل کې؟ په پوینټر ویریبل کې. نو زه به څه وکم؟ دلته مو که دا راته نه یو ډایرکټ هم زه کړای شم، که زه ولیکم چې پی ټي آر از ایکول ټو 0x8f فار ایگزامپل 02، خو دا ایډرس خو مو سره رینډملی په خپله ډاینامیکلی اساین کیږي. چې ډاینامیکلی اساین کیږي نو دا ایډرس زه سټیټک نشم اساین کالی یا ډایرکټ نشم اساین کالی. دغه اساین کېدو لپاره به زه دغه چې کوم مطلب په دغه ایډرس باندې ما یو لیبل لګالی، دغه نه مخکې به زه اینډ ولیکم، چې اینډ ولیکم نو اټومیټیکلی دا ډایرکټ کېږي دغه ډیټا ته نه بلکې دغه ایډرس ته. ګوره چې کله هم زه ایکس وائی زیډ سمپل ولیکم دا یې مونږ سره پوینټینګ څه شي ته کي؟ دغه ډیټې ته کي. کله چې زه امپرسنټ ایکس وائی زیډ ولیکم دا پوینټینګ کی ایډرس ته. کلیر شول ورته دا؟ نو دغه په منځ کې دا مین ډیفرنس دی. په تیر کلاس کې مونږ کتلی و چې که مونږ وغواړو په یو پروګرام کې مونږ سره په یو ټیم کې د ملټیپل ټایپ ویریبل ډیکلریشن وشي او په هغه کې ډیټا انیشلایزیشن هم وشي. نو اوس د هر یو ټایپ دپاره مونږ سره د همغه ټایپ شی ریکوایرډ دی، پوینټر ویریبل ریکوایرډ دی. نارملی په ریل پروګرامینګ کې مونږ سره داسې وشي چې دا یو کمپلیکیټډ پروسیس جوړ شي، ځکه چې ډیکلریشن اف ویریبل ملټیپل شي او د ملټیپل ټایپ هم چې شي نو دغه لپاره ملټیپل ویریبل د پوینټر ټایپ ډیکلریشن دا ډېر ګران شي یا دغه منیجمنټ ګران شي، ویریبل نیمینګ ګران شي. اسانه طریقه یې څه آیا داسې یو جنرلایز پوینټر شته چې یو پوینټر وي او ټولو ډیټا د سټور کېدو د ایډرس لپاره موږ یوز کولی شو. ګوره ما سره مثال په طور باندې دلته څه شی دی؟ درې قسمه میموري، جنرل درې قسمه میموري ده. یو انټیجر ټایپ ته، بله ما سره څه شی ده؟ بله ما سره فلوټ ټایپ ته، او بله ما سره څه شی؟ بله ما سره کریکټر ټایپ ته. اوس په دغه باندې هم څه لیبل لګېدلی، په دغه باندې هم څه لیبل لګېدلی. ایکس وائی زیډ دی فار ایگزامپل، دا اے بی سی دی، او دا څه شی اے بی 1 2 فار ایگزامپل دا ما سره په دغه باندې لیبل دی. اوس دا لیبل څه شی دی؟ دا لیبل یې مونږ سره د دغه ایډرس دپاره مونږ سمپلیفیکیشن کړی دی. 0x فار ایگزامپل 11AA اف فار ایگزامپل دا بل چې دی دا مې مو سره یو ایډرس لري 0x دا 12AA فار ایگزامپل ډبل اے او بیا اف 0 دا لیټ چې دغه ایډرس دی. د دغه به یو ایډرس وي 0x. دا 0x چې زه لیکم دا مونږ سره ریپرزنټیشن د هیکزاډیسیمل نمبر په پروګرامینګ کې دی. نو 0x فار ایگزامپل دلته ما ولیکلو چې AB0012 لیټ چې دغه دا ایډرس دی. په دغه ایډرسو د سمپلیفیکیشن دپاره مونږ لیبل لګالی دی، په دغه باندې مونږ شی کړی دا لیبل هم په لګالی، په دغه باندې مونږ دا لیبل لګالی. اوس چې زه وغواړم چې زه دا ایډرس څه شی کم زه اساین کم یو میموري ته، نو دغه لپاره به زه څه شی جوړوم؟ زه به دغه لپاره پوینټر ویریبل جوړوم.
دغه لپاره به هم زه پوینټر ویریبل جوړوم، دغه لپاره به هم پوینټر. کله هم چې زه د کریکټر ټایپ ایډرس سټور کوم نو زه به کریکټر ټایپ ویریبل پوینټر جوړوم. آیا داسې آپشن شته چې زه دغه ملټیپل مختلف قسم چې کوم ټایپ ولا ویریبل ایډرس دي دا په یو سنگل ویریبل کې سیو کوم شته؟ هغه ته موږ سره یو سپیشل پوینټر دی چې هغه نامه شي وایډ. کله هم چې موږ سره لکه دلته موږ وخت شي لیکلی اینی لیکلی و کنه، اینی مطلب اینی کې مو مقصد دا و چې دا به انټیجر وي، فلوټ به وي، کریکټر به وي، یا کریکټر نه علاوه فور ایگزامپل ډبل کېدی شي، یا ډبل نه علاوه موږ سره لونګ کېدی شي. نو دا اوس موږ سره اینی ډیټا ټایپ شولو کنه بلټین. اوس په دغه اینی کې که زه وغواړم چې مثال په تور باندې دلته مو سره جنرالایز شي چې دا وي دغه لپاره به زه دا پوینټر جوړوم، چې دا وي دغه لپاره به دا پوینټر جوړوم، چې فلوټ وي د فلوټ لپاره به فلوټ پوینټر، چې کریکټر وي کریکټر پوینټر. اوس که دا څومره ډیټا ټایپ هم دي زه دا په یوه سنګل په پوینټر ویریبل کې د دغو ایډرس سور کړم. یو لپاره چې کوم پوینټر یوز کېږي هغه شی وایډ. وایډ دلته مو شی ولیکلو دغه ډیټا ټایپ شولو چې کله هم وایډ راشي د دغو ټولو ډیټا په دغه کې سټور کېدی شي بلکې ایډرس سټور کېدی شي. اوس د پوینټر موږ سره ډیکلریشن سیمبل شی زه به پی ټي آر د اسټریک سیمبل به ولیکم او دلته به شی ولیکم. دلته مو فور ایگزامپل پی ټي آر ولیکلو. دا پی ټي آر نورمالي د پوینټر لپاره ایبریویټډ ورډ دی. تاسو اینی خپله نامه ولا ویرکا چې څه شی ولا ویرکې. نو دلته موږ سره دا پوینټر شولو. مطلب دا که زه اوس وغواړم د دغه ایډرس په هم دا سیو کولی شي، د دغه ایډرس په هم سیو کولی شي، دغه ایډرس په هم سیو کولی شي، د انټیجر به هم سیو کولی شي او د ډبل به هم سیو کولی شي. دا سنګل پی ټي آر په اندغه پروګرام کې چې دا کوم موږ لیکلی په اندغه کې دا موږ ډیمونسټریټ کوو چې په وایډ پوینټر کې د ملټیپل ډیټا ټایپ پوینټر چې کوم ایډرس وي دا به موږ څرنګه سیو کوو. ګوره دلته مو ډیکلریشن د انټیجر د فلوټ د کریکټر وکړلو، بیا مو چې وکړو ډیکلریشن مو د پوینټر ویریبل په څه شي سره وکړلو؟ په جنرالایز وایډ سره. وایډ یو سپیشل پوینټر دی په پروګرامینګ کې. په دغه کې سپیشل ورته څه لایي کیپیبلیټي دا چې سټور کړي د کریکټر ایډرس، کیپیبلیټي دا چې سټور کړي د فلوټ ایډرس، او کیپیبلیټي دا چې سټور کړي د انټیجر او چې د بقایا مو کوم ولیکل لونګ او ډبل. خو دلته مو انیشلایزیشن وکړو. اوس انټیجر ټایپ چې کوم ویریبل یې په کې انټیجر ډیټا، چې د فلوټ ټایپ وي فلوټ ډیټا، چې د کریکټر ټایپ وي کریکټر ډیټا. دا مو د ډیټا نه انیشلایزیشن وکړو. اوس دا نم چې زه کله وغواړم چې زه پوینټینګ د دغه ایډرس ته وکم نو مو څه کړی دی؟ دلته مو امپرسنټ ورسره لګلی دی او امپرسنټ مو شي ته چې اساین کړی پوینټر ته. پوینټر یو داسې ویریبل دی چې په دغه لیول په دغه اساینمنټ کې دا ځون کې سټور کوي د انټیجر ټایپ چې کوم ایډرس دی. کلیر شولو؟ په نم کې انټیجر نمبر دی او په دا چې کوم دا پی ټي آر دی په دغه کې د انټیجر ټایپ ایډرس دی. دا به دواړه پرینټ کړي. نیومیریک چې کوم نمبر ویلیو د انټیجر هغه به پرینټ کړي او د انټیجر نمبر چې کوم ایډرس دی هغه به پرینټ کړي. دغه نه بعد مو په اومغه ویریبل کې په پی ټي آر کې مو چینج نه کړلو. په پی ټي آر کې مو بیا ولیکلو چې امپرسنټ اف نم. د امپرسنټ اف نم څه مطلب شو؟ دغه دا مطلب شو چې اف نم دا پوینټینګ کی و نمبر ته، خو دا الریډي لینک ته یو ایډرس سره. نو دا نمبر ما اکسس کوه امپرسنټ سره چې مو اینډ ولګالو دغه اف نم سره. دغه دا مطلب شولو چې اف نم چې کوم ایډرس ته پوینټینګ کی ایډرس اساین کړي شي د پی ټي آر ته. دلته به په اف نم کې چې کومه ویلیو هغه به پرینټ شي او په پی ټي آر کې به شي مو پکې الریډي ایډرس اساین کړی دا به ایډرس پرینټ کی. بیا موږ دلته بیا ما پی ټي آر څه کړلو؟ ری انیشلایز کړو چې شي نه د کریکټر ټایپ ایډرس نه دا سی څه شي د کریکټر ټایپ ویریبل دی چې دا پوینټینګ کیو کریکټر ته چې پرنٹ ټایم یا پسټیټیکلی دلته اوس مو سټیټیکلی پکې ای اچالي دا سی پوینټینګ کی د ای ته او چې امپرسنټ ور سره شولو نو هغه ایډرس چې په کوم باندې ای پرته ده او هغه ایډرس مو اساین کړلو پی ټي آر ته. نو په سی ایچ کې مو څه وکړو؟ کریکټر مو پرینټ کړو. په پی ټي آر کې به د کریکټر چې کوم ایډرس وي هغه به پرینټ کم. کمپایل به کم خدمه سیو کړی نو. دا په تیر پروګرام کې که تاسو خیال وکړو مو د درې وړو لپاره ځون له پوینټر ویریبل د همغه ټایپ جوړ کړي وو او په کریکټر کې یو مسله راغلی وه. ګورو چې اوس دلته ته مطلب وځي که ته نه وځي. نو دلته به زه ولیکم وایډ انډرسکور پوینټر. دا به زه سیو کم. سیو مې کړلو. کمپایلیشن به وکړي که مطلب دلته پکې چېرته مونه لاجیکل یا سینټیکس ایرر شوی هغه به ډیټیک کړي. که پکې نه وي شوی نو دلته به ایگزیکیوټیبل کوډ راشي. ما سره ایگزیکیوټیبل کوډ راغی ایرر فری دی. زه به راشم دغه ځای نه بیا رن کم. چې رن مې کړلو نو دلته تاسو کتای شو څه شی وکړلو؟ د انټیجر ټایپ چې کومه ویلیو وه آی پرینټ کړه د هغې ایډرس یې پرینټ کړلو. بیا یې څه شی وکړو؟ د فلوټ ټایپ چې کومه ویلیو ده او کوم ایډرس دی. ګوره دواړو ایډرسو کې فرق دی. دا مطلب دا چې په ډیفرنٹ لوکیشن کې پر ایم کې جوړ دي. 0x6FE34 0x6FE او دا 30 دی. نو دغه په منځ کې ډیفرنشیشن دی. بیا ای مونږ سره څه شی دی؟ دا یو بل مونږ سره یو ویریبل و یو کریکټر ټایپ والا
هغه A پرینټ کړل او دغه چې کوم ایډرس دی 0x6 د 0x د ریپرزنټیشن د هیکزاډیسیمل لپاره دی 6FF2 E2F نو دا موږ سره ډیفرنشیټ شو د درې وړو ایډرس هم ډیفرنٹ دي او دا موږ په څه کې په یو سنگل چې کوم ټایپ و د پوینټر ولا چې وایډ وو په هغه کې سٹور کړلو او هغه مسله په حل شو کنه چې وخت کوم دوزه کې کوم د هیکزاډیسیمل ایډرس وو د سپیشل کریکټر ته کنورټ کړی او چې کله موږ دغه پر خپل پوینټر جوړ کړی وو نو نورمالي وایډ یو داسې جنرالایز پوینټر دی چې په دغه کې تاسو د اني ټایپ چې کوم ډیټا ټایپ وي د هغه د میموري ریفرنس سٹور کولای شو د ډیټا ریفرنس نه د میموري ریفرنس تاسو سٹور کولای شو کلیر شولو دا خدا به زه باندې کم